السلام علیکم جوډیشل ریمانډ څه ته وایي په دې دوو ورځو کې په سوونو خلکو زمانه دا تپوس وکړو ته لومبیا ریمانډ خوب پېژنې چې ریمانډ څه ته وایي دلته خو زیاتره خلکو ته داسې ښکاري چې ریمانډ دې ته وایي چې کس را ونیسه کس سړي ته بوزل لتي سوکان چوکا ډنډا دا ورته ونیسه دې ته ریمانډ وایي نو وایي ریمانډ ټپې واغستو ریمانډ ګوره د ریمانډ خپل مطلب اصل کې څه دی په ډکشنري کې چې دا تصر کې ریمانډ مطلب دی واپس راوستل ریټرنینګ بیک سینډینګ بیک دے تو وہی ریمانڈ یو قسم لا ری ڈیمانڈ گورا تڑمبے پ ملزم او پ مجرم کے پر خوکا یو تمنگ وایو ملزم بل تمنگ وایو مجرم ملزم اگے تو چ بچا بانے الزام شتکڑے شوی چ الزام بھی شوی یگے تو ملزم وے او کو جرم پشتہ شو بیا وتا مجرم وے پ خبر اپو یانے شو گورا مثال کے طور پر د گلاب شیر د دکان نہ چاو والا گلا گلاب شیر لورا لے غصا شیر شو ښه په کریمینالوجي کې به کله ناکله شعرونه وایو اوس دغه ګلاب شیر لاړی تاڼې ته تاڼه کې ډاری کو وي چې یاره د پلانکي کس په یو کس باندې الزام ولګو په ده باندې زما شک ته دی به زما د دکان ته دسې ځا او دسې ځا دسې مخې مخې ته بتاوېدو دې شي زما د دکان نه ګله والې ده زما وروره ښه پولیس به راشي هغه پلانکي کس به را ونیسي اوچت بیکې بو بیځي اوس په دې پلانکي کس باندې ګلاب شیر الزام لګولی لا ثابت شوی پې نه دی نو چې دا په چا باندې الزام لګېدلی یا ثابت شوی نه وي هغې ته وایي ملزم صحیح شوله که پولیس انویسټیګیشن وکړو او په رښتیا پې ثابت شو چې د دې سړي څه موسو ته زړه شوی او د هغې دپاره دا ګله د دې دوکان نه والی وه جرم پې ثابت شو نو بیا هغې ته ویلی کېږي مجرم صحیح شو اچھا اوس ګوره د پاکستان په قانون کې چې کوم کریمینل پروسیجر کوډ دی کریمینل پروسیجر کوډ د هغې په سیکشن نمبر 61 کې 61 سیکشن چې کوم دی په هغې کې دا درج دی چې پولیس کله ملزم ونیسي که نه نو په دې 24 گھنٹو کې دن نه دن نه چې کله ارسټ کړی د هغې په 40 گھنٹو کې په یو شواروس کې دن نه دن نه به دا د هغې علاقې جج ته میجسٹریٹ ته پیش کوي دا په دې قانون کې دن نه دی صحیح شو اوس چې کله پولیس ونیسي نو که په 24 گھنٹو کې دوی دن نه دن نه دا انویسټیګیشن مکمل کو او د ملزم نه مجرم ثابت کو خو خطه خوا بیا به عدالتي کاروایی کیږي او هغوی به ورته سزا اوري ٹھیک شولا کو پدی 24 گھنٹوں کی دوی دا انویسٹیگیشن مکمل نہ کو دا جرم پہ ثابت نہ شو او پولیس وی چیرہ مونگ لگ نور انویسٹیگیشن وکو نو پتہ بے ولگو خو ٹیم پکار دے نو دا ٹیم با بیا دا پولیس سکی دا عدالت نہ رالی نو عدالت تا بلال چی دا علاقے میجسٹریٹ تا چکل پیشی اگر تا بوئی چی زما دا ملزم واپس پکار دے دے تا مونگ وایو دے واپس پکار دو دا ریمانڈ دا زما واپس پکار دے اوس چې کله هغه هغه میجسٹریٹ ته وایي زما واپس پکار دی که نه نو هغه میجسٹریٹ بدل اوس اجازت ورکوي چې یاره دا کس ته یا وساته یا مساته نو د هغې بیا دي اقسام صحیح شو یاد ساته ښه یو خبره یاد ساته پولیس چې یو کس ونیسي که نه 24 گھنٹو کې به لازمن دی د علاقې میجسٹریٹ ته پیش کوي که پیش یې نه کو نو دا قانونن طور باندې دا پولیس په خپله مجرم کیږي په ده باندې الټه کیس کیږي یو خبره بله خبره په قانون کې دام دی چې میجسٹریٹ ته کله پیش کی کنه نو چې میجسٹریٹ واپس دا کس دل ورکی چې آو ریمانډ واپس والا کنه ریمانډ والا ورکی هغه جج وته اوري نو میکزیمم د 14 ورځو نه سیوا ریمانډ نشي ورکولی 14 ډیز نه سیوا ریمانډ نشي ورکولی خو دا 14 ورځې به دې څنګه دا ریمانډ ورکی هغه به هم داسې نه ورکوي چې 14 ورځې دې داسې کار وکړه چې جج ووایي ښه انویسټیګیشن یې کوي زماړه والا 10 ورځې به سره نوري نه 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 داسې نه جج به سوچ وکړي ښه هغه کیس به سټډي کړي بیا به ورله په خوارو چرته یو ورځ یا دوه ورځې ورکړي او ورته به وایي چې ورځ دوه ورځو کې مکمل نه شو بیا به مالا راځي خو چې بیا راشي بیا مې انویسټیګیشن نه مکمل نو بیا ولې یو ورځ دوه ورځې ورکه بیا مکمل نه شو بیا به مالا راځي بیا به ولې یو ورځ دوه ورځې ورکوم داسې په قلاره قلاره 14 ډیز میکزیمم 14 ډیز دا ساتلی شي پولیس د ځان سره نو داسې په کنجوستیا سره به دا جج نه دی دا میجسٹریټ د دې علاقې دا به په قلاره قلاره یو ورځ دوه ورځې ورکوي مړه مثال یې داسې دی لکه څنګه چې د پرایویټ سکول پرنسپل خپل ټیچر له تنخواه سیوا کوي چې 500 روپۍ سیوا کوي 600 پیرې پې سوچ کوي نو دغه شان دی په کنجوستیا سره به دی په آرام آرام سره دی 14 ډیز کې یو ورځ یا دوه دوه یا زیات یا درې درې ورځې ورکوي واپس به راغواړي د انویسټیګیشن دپاره صحیح شوله نو دا چې کوم دا میجسټریټ دی کس له دا اختیار دی پولیس له دا اختیار ورکړي چې دا ملزم ته ځان سره واپس نور هم ساتلی شي د انویسټیګیشن د پرپز دپاره چې دا جرم پې ثابت شي چې جرم یې کړی یا نه دی کړی دې ته مونږ وایو ریمانډ صحیح شو او په دې ریمانډ کې تشدد کول والټه کول کول دا هم غیر قانوني دي اوس د دې ریمانډ درې ټایپس دي درې قسمونه دي یو ته مونږ وایو فزیکل ریمانډ
بلته مونږ وایو جوډیشل ریمانډ جوډیشل ریمانډ او بلته مونږ وایو ترانزیت ریمانډ دا په سی آر پی سی سیکشن نمبر 167 کې د دې ډیټیلز ټول شته دی صحیح شو دا اچھا اوس ګوره فزیکل ریمانډ دی ته وایي چې کله پولیس راشي انویسټیګیشن مکمل نه شو نو د میجسٹریټ نه چې دا کس واپس غواړي او دا کس واپس په پولیس کسٹڈی کې پروت دی پولیس کسٹڈی د پولیسو سره پروت دی او پولیسو سره د دې ذمواري ده چې د انویسټیګیشن به هغوی کوي نو هغوی په خپل احاطه کې په خپله کسٹڈی کې په خپل لاکپ کې ساتلی نو داسې قسمه ریمانډ ته مونږ وایو فزیکل ریمانډ جسمانی ریمانډ صحیح شو خا چې کله جج دا فیصله وکړي چې یاره پولیس تا انویسټیګیشن وکړو ستا سره ټایم هم مکمل شو او انویسټیګیشن مکمل نه شو یا نور څه وجوهات دي نو بیا به عدالت دا فیصله وکړي چې اوس به دا کس د ریمانډ لپاره د پولیسو سره نه وي د عدالت سره به په لاکپ کې اوس چې کله د عدالت سره په لاکپ کې که نه عدالت یې په خپل احاطه کې په خپل حواله کې والي په خپل اختیار کې والي داسې قسمه ریمانډ ته بیا وایي جوډیشل ریمانډ اوس به عدالت د دې انویسټیګیشن کې چې دا کیس څنګه دی دا سیس پریسیا شوی دی یا نه دی شوی دا سړی مجرم دی په دې کې یا نه دی نو داسې قسمه ریمانډ ته بیا جوډیشل ریمانډ وایي خو اوس کو ملزم د یو ځای نه بل ځای ته وړي او دی په سفر کې دی نو د ترانسپورټ په دوران کې چې د ده کوم ریمانډ دی هغه ریمانډ ته بیا مونږ وایو ترانزیت ریمانډ نو په ریمانډ باندې به اوس پوه شوی جزاکم الله خیر و احسن الجزا